یقینا دا کم ځوان چې تاسو ښکارې د دې د پاسه به دا ټریکټر تیریږي اوس دا څنګه پتا دا ټریکټر دا پراستې شو څه د درد تکلیف تا نو جی ګرانو کو تاسو بل چې کم ټیټکس ته غاوو دا په دې کوم باندې په دې لاس باندې ته السلام علیکم ګرانو کتونکو زیم ساسو ورو ساسو مرګره ملک ازان خان جی ساسو پترانه خدمت کې حاضر يم د جیو نیوز همیش دا حسوي چې پچا کې سونه ټیلنٹ وی غمو د جیو نیوز په پلیټ فارم باندې راولو یقینا دا کم ځوان چې تاسو ښکارې د دې د پاسه به دا ټریکټر تیریږي نو یقینا دا ټول پروس چې کوم دی دا موږ تاسو ښایو چې په دې ځوان کې چې دې سونه ټیلنٹ پروته دا د مردان جنډې سره تعلق لري نو د دې چې کوم پروس دا موږ تاسو ښایو نو راځي جی بالکل بسم الله الرحمن الرحیم بالکل تا سوري دو بالکل دا ډاکټر چې دا پاسو وله دو او دا الګا ته خو ریلیکس کنه شکر بالکل دا ځان سره اوس خبره ترم کو او دا تاسو کته شي د دین علاوه د دې دا ځوان چې دا ډنډونو هم باسه شي دا چې دې جمپینګ هم کولې شي باڈی بلڈر هم دی عبدالسلام بھائی تا تا خو راول یاره شابه تا تا دونه غټ ټیکټر پتا من راولې دو بالکل درد وي ته سخر یار یار بس خورا خو کول نو خدا الله مدد تیرا سره مونږی شي نه نه بداد الله پداغه کو درد سلام بھائی د کم سر تعلق ساتي زه په خپل د جنډې مردان نمک کی گزر غړې نمک کی جنډې راځي او بس دا یو شو می ډیر زیات وړ کول نه دی ګیم سره بس الله بس دا سیل راکله بس ځکه اوس دا دونه پتا دا ډاکټر دا پرازټی شو څه د درد تکلیف تا نو یرا دا ټیر خو ما په لازل نه دی کې بس کسانو نه ما ویډیو غانو کتلې می اره دغه چ راځي دغه لا ویډیو ورکوم لازم می ما په خېټم خې جوړې دي بالکل دا تاسو کته شي د لاندې اسم نشي دا اسم نه دی چې ولې ځکه چې تاسو وای چې د بلاندې سو یا به څه کپړې مپړې دا کړی ها عبدالسلام وک دا ټیلن کله نه سوچ رالو یار چې د دې سي اختلاف شم دا ټیلن خلکو ته شو کوم اصل کې زما شریم به کور ګډه زیاته غریبی مونږ بس په لغه ایکسرسایز به مې کوو ما خو به کلو کې داسې ویډیوګانې سازولې بس هغه کې زما یو مرګره او بس ما ته ویل چې یاره دومره ښه ویډیوګانې او ریئل جوړې نو هغه ما نه هغه ویډیوګانې واړولې په واټس اپ ته دغه کړلې بس بیا یو کس ته سینډ کړلې چې یاره کلی کې دغه شان یو کس ته لکه داسې د دې ټیکټر نه الاوه ما داسې نورې ویډیوګانې جوړې کړې دي چې هغه ناممکنه جی ګرانو کتونکو بل چې کوم ټیټکس ته هغه دا تاسو ته مونږ هم ښایو چې دا دین دا به اوس دا کیری ډبه ده دا به دی په خپل لاس باندې راخېږي او دا بل چې کوم ګاډی دی نو دا به هم دی په خپل خپو باندې خېږي نو د پښتنو چې کوم ټیلنټ دی یقینا هغه د استارو مختاج نه دی خو بهرحال دا تاسو مونږ ښایو جی استاد تاسو خپل ګاډی سټارټ کړئ تاسو خپل ګاډی الوې ٹھیک ده بالکل جی تاسو د عبدالسلام وای دا شارټ کتلې شي دا ګاډه چې کوم دی دا به اوس دی خپه باندې اړي او دا چې کومه ډبه ده دا به اوس د پلاس باندې وړي بالکل استاد تاسو خپل ګاډې واړوي ٹھیک ده چې دا کتونکو ته پته ولګي چې را دا زموږ د پښتنو کې سیلنډ سونه ټیلنټ پروت دی سونه صلاحیت پکې پروت دی چې دا اقرار کتونکو ته پته ولګي جی بالکل دا پروګرام زیات نه زیات شیر کړئ جی بالکل دا ګرانو کتونکو ګاډي چې دی هغه دا سټارټ شو دی نه دا اوس د دې په خپه باندې او په دې په لاس باندې ته خپل ځان په خپل ذمہ لاست تک نه یار شکر الحمدلله او دا مون کړي دي ټرای غانې دا په لازل نه دی صحیح بالکل هوشي کنه بالکل د پښتنو او د پاکستان ان شاء الله یو غټ نوم جوړوم د خیره چې په تا ته به ان شاء الله پاکستان کې یو خپل نوکری پتا ته هم ملاويږي ځکه چې تا کې ډیر زیات غټ ټیلنټ دی او استاد تاسو وړه ښه تاسو بالکل تاسو دا قتل شي دی په خپل چې کوم زه جی زه وړه جی تاسو خپل ګاډي واړه دا تاسو قتل شي کیمرامن سیف کو زما کیمرامن تاسو خو دا دی په خپل باندې بدلې ګاډي اوړي او دا دا ګاډي جو وړي ته دا بالکل جی دا دا تاسو کته شي دا ګاډي بالکل ګرانو غتون کو تاسو څنګه ګوري کنه دا عبدالسلام بھائی دی او دی دینه بس چې کوم پارت زمغو او شو او دینه بس دویم سچویشن چې کوم دی غدا دی چې دی بخپل خپل خپل باندې کوم دی دوه ګاډي کې جنو یقینا دا به تاسو هم ګوري چې بدی لک کم ځوان کې کم ټیلنټ دی استاد تاسو خپل ګاډي واړوي ٹھیک ته عبدالسلام بھائی تر ریډي کنه عبدالسلام بھائی ریډي تاسو خپل ګاډي واړوي جی روان شي بالکل تاسو دا کتلې شي دا ګاډي شي دا روان شو دا په خو باندې وړي تاسو وګورئ بالکل ګډ بالکل پدې ځوان کې کم ټیلنټ پروت نو یقینا موږ حکومت هم دا اپیل کوي چې دا بار نوکری چې کم دا هغه دې ورکی بالکل دا تاسو کته شي دا پسر ما دې ولاړ دا وخ خو په دبر دي بالکل دا پراځ تا دوم کتلې شي
بالکل ګرانو که تاسو دات تاسو د دې جمناستیک هم کتلې شي چې په دې ځوان کمپلیننت ته او هم تاسو کتلې شي نه خپل د ژوند نیوز په سکرین باندې او دین علاوه چې نور کمپلیننت ته هغه موږ تاسو هم خایو چې دا کم څونه ګران کار دی بالکل ګرانو که تاسو څنګه تاسو کم ټول پر تاسو کتو د ټول نمخ خو د ټیکټر چې دی هغه په خپل ځان باندې واړو بیا د اینه با چې کم دی کیر ډبا او بیا ورپسې بیا ګاډه د خپل په خلاص باندې وخته نو یقینا عبدالسلام بھائی دار تو ہے چې سوچ دې کم مخ نه راو چیرې دونه ټیلن پتا کې موجود دي انده څنګه ښکار کو یاره زه خو اصل کې د کور مشرم يم د غریبۍ د وجر سپاتي ولده د کور خرچیم داسي ګیم به ما کو خپل ګیم به ډیر ګور ګوانی نه ساتو ما مخکم تاسو ته خبره وکړه چې ما سبا کم شاګردان و ام ویډیوګان او موږ سازولې صرف د موبایل لپاره چې موږ سره به پاغې کې یاد لري زره کسان یاد و سره بغي وکټلې عبدالسلام بھائی پدې کو د مرګ خطرم ډیر وی کنه دا ته ولې کې دونه دا زه وایم چې د پښتنو او د ملک د پاره داسې یو کار وکړم چې ناممکن ممکن آیا د حکومت نه دا اوسه پورې داسې څه میلو شوي دي چې یاره یا ته څه کال شوي چې تا ستا لپاره چې ته نوکري شوي که نه یاره ولې نه زه نمبر خو ورکوم ډېر رنګونه ماده کېږي نوکری صرف یو پیره دغه شوی دی بیا داسې نه دی شوی نو چا سره اوسه پورې چې ته څه هیلپ کړی که نه بالکل زمونږ د ژوند نیوز په سکرین باندې څونه کتونکي ګوري په دې ځوان کې چې کم ټیلنټ دی هغه تاسو زمونږ د ژوند نیوز په شیشه باندې وکتو نو بالکل ته خپل نمبر په سکرین باندې وکړو تا سره څوک مدد کول غواړي تا سره څوک رابطه کول غواړي یا څوک د ګورنمنټ د طرف نه څوک رابطه کول غواړي نو خپل نمبر وکړو زما نمبر 0317-1542-276 بالکل جی موږ سره د نمبر دی که څوک هم دي سره رابطه کول غواړي نو بالکل د عبدالسلام بھائی دی تاسو سره به هم خبرې ترې وکړي موږ سره د ایگزیکټیو ممبر مراد خان جی موجود دی دا وخت د جیون نیوز دی سره هم خبرې ترې کوو مراد خان د دې ټیلنټ ته په کوم نظر باندې ګوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ د عوامو رونو زمونږ د پښتنو د خیبر پښتونخوا د پاکستان په سطح او خیبر پښتونخوا په سطح دا عبدالسلام بھائی مطلب دا رے دا یو دس کارنامہ دا کہ دا سوک نشی کولے کہ دا یو ډیر د خپل د دغه سره تعلق لري خبر اورا د صحت سره او د خپل د جسم سره خبر اورا چیرې موږ ته څونه نقصان کوي سي خو بیا هم دا یو زړه غواړي یو زړه غواړي ایمانداری غواړي خبر اورا یو سړی کې ایمانداری کنه نو هغه الله تعالی نه خرابوي عبدالسلام بھائی چې کم ٹریننگ کوي خبر اورا او سی وکړل دا ټیټر ولیدو دی ټول ملتک کاری خبر اورا دنیا ته د دغه ولیدو خبره موټری ولیدو سوزکی ولیدو کم قسم قسم لکه مزار کې پرکته سی وکړو عبدالسلام بھائی چې کم سکی نو دله د منګ ګورنمنټ لدا پکاري کم از کم جده سي کسان وساتي ځان سره او په پنجره کې وساتي او ډیر زیات خيستا غلا مثال کې دغه خاندان لا د مور او پلار لا بچو لا اغوی لا یو دغه ور کې ګورنمنټ څنګه دا یو کمانډ غونډه کې پوک دغه خبر اورا منګا په دې سطح باندې دا خبره کوو چې زمون خپل وزیر اعلی صاحب زمون وزیر اعظم صاحب زمون کته لکه ایم بی صاحب د عبدالسلام نوم نه نو دا ډاډاګۍ په یوسو کې دا پروګرام وشو زه عبدالسلام بھائی چې د جنډې سره تعلق ساتي چې جنډې تخبې کې راځي خبر اورا کوڅو کې نه پیژني بار خلک یې نه خبر اورا ضلع مردان دې خبر اورا بیا په ضلع مردان کې دا پروګرام چې دی ڈاگئی یو سی کے وہ شو بھائی یو سی کے بے ایک رکالو نہیں کے وہ شو ز مراد خان مومن خبر کوم دا عبدالسلام مومن دے خبر ہو رہا او ان شاء اللہ تعالیٰ دے بل اللہ تعالیٰ نہ خراب بھائی خبر ہو رہا اور دا مور و پلار دوا دا اسرا دا عوام ہوم دوا ان شاء اللہ تعالیٰ گورنمنٹ لدا پکار دی چې عبدالسلام بھائی لا سو زیپا مقرر کی سخا گوندا کے نوکری مقرر کی دا بچولا دا مور و پلار لا دا دل دا بیماری سسابی ٹکیٹس کھو بت جو سونا پوری کی کم از کم پکار دے زمنگا وزیر اعظم صاحب لا زمنگ وزیر اعلی صاحب لا د خیبر پختونخوا زمنگ دلتا عبدالسلام ایم پی پلخا کے را پروگرام ہو شو عبدالسلام د دم نوم دے عبدالسلام ایم پی ایم دے دے دی کم از کم لگ وندہ کے پروگرام وګوري او د دے پگتن غور وکی او د خپل کشرانی دی بچی دی د گورنمنٹ لگ خپل نه کی گورنمنٹ نه سپړنو ته مقرر کی ز د خپل طرف نه دونه وس می نه کیږي په دی وخت کې عبدالسلام ویله 15000 روپے انعام ورکوم دا په 5 کروڑ روپے منزوري کی مراد خان ډیره شکریا دا کومه او زه ایس خپل ډیر زیات غریب يم دا نه سمالدار يم نه د پیسو د لالچ د پاره راوته ما زه مچ خام مخا د ملک سره د پښتنو یو نوم جوړ کوم د پاکستان مونږ ګورو دا سي بار ملکونو والا ایس ټیلنټ پکې نه
مونږ بیا نور خلک داسې وګورو مونږ چې مونږ خپل پښتانه او داسې خلک به ډېر زیات شکریا ادا کوم چې لکه واحد دا پیله انسان دی چې د ما سره لګه زه دې په څو نه لکه دا بس وړه کې دا یو احساس ولرو زم چې هر یو داسې کوشش وکړي ان شاء الله او زم ما سپورټ وکړي ان شاء الله خاص کر پښتانه زه دې یو غټ نوم جوړولې بالکل سلام بھائی تاسو ته مراد خان خپل طرف نه انعام هم درکو سوې ته لګوال ډېر زیات شکریا ادا کوم دا 5000 ماته په 15 کروڑو دغه دی او د اقرا کالونه خلک هم ډیر ماشاءالله ډیر ملمه دوست تا او ډیر قرار خلک دی او مراد خان ماشاءالله په خپلم ډیر جیو نیوز مشر کم دی په خپلم ډیر اخلاقی زه ما چې ما په خپل زندگی کې دا خلک بیا کوش سوچ کې چیرې د پیسو د وجې سی بات بالکل اگر دومره ښه انسان لګه ما ډیر ویډیو غانې کړي دا انسان بګه ما پہلا زبولې دا بالکل عبد السلام بھائی دار ته وې دینه پسته اوسه سوچته چې دا خو ټریکټر وګان دینه پسته مخ کې سټپس دی اصل کې ارزه ده ما دا ویډیوګانې خو ډېرې خطرناکې نو اکثر ما ته خلک وایي کولمه نو زه ورته ما کې کولمه نشته دی نو ما به داسې وجود داسې دی چې بس کولمه به کې شته نه او الحمدلله دې دپاره باقاعده پریکټس کوم اوس سلام بھائی دا خو لکه بعد تاسو څنګه ووایي که نه چې دا اوس تاسو لول چې موټر سایکل وایي نه بعد بیا ګاډی شو بیا ټریکټر شو بیا داسې مختلف پراسس را روان اوس دې مخکې دی نه مخکې سټپس دی بالکل ټرک مې یاد کړی ان شاء الله او د غټ اختر په لسم ورځ به دا ان شاء الله دنیا ویني او دا به ورلډ ریکارډ د خیره ترانو کتونکو څنګه چې عبد السلام وي دا پته صرف او صرف تاسو ته جیو نیوز په سکرین باندې نه دی په خپل ځان باندې دی په خپل ملا باندې وټرخه جي یا په خپل خېټه باندې دا پته تاسو صرف د جیو نیوز په سکرین باندې نه یقینا زموږ پښتنو کې ډیر ټیلنټ دی کومږي دی سپورټ کو ګورنمنت ته هم دا درخواست دی ډیر سپورټ ورکړي عبد السلام ویلا سنوکری ورکړي خپل روم مرکز ته ورکړي زیات په ډیر ناس فارم درلا پاره